السلام علیکم دوستانو، که چیرې تاسو په ګوګل باندې سرچینګ زیات کوئ نو دا ویډیو د ستاسو لپاره ده. هغه ځکه چې په ګوګل باندې تاسو که چیرې سوال وکئ نو د هغې جواب شارټ شاندې درکړي، یو وړوکی شان جواب درکړي، او که تاسو چیرې پوره سوال جواب حاصلول غواړئ نو دا ویډیو ستاسو لپاره د ویډیو شروع کوو. دوستانو که ویډیو مو خوښه شي نو یو لایک در سره ضرور ورکړئ. ګوګل ته به راشئ، دلته به سرچ کړئ چیټ جی پی ټي. چیټ جی پی ټي چې سرچ کړئ، چیټ جی پی ټي لاندې به دلته چیټ جی پی ټي پلس په دې باندې به کلیک وکړئ او دلته به درته لیکلي لاندې وګورئ، په دې باندې کلیک وکړئ. ټرای چیټ جی پی ټي باندې به کلیک وکړئ، لاندې به تاسو یو اکاونټ ځان له جوړ کړئ پکې. دا وګورئ ساین اپ وکړئ. ساین اپ چې وکړئ دلته به د یو ایمیل اډرس ورکړئ. لاندې وګورئ ګوګل سره که تاسو کنیکټ کوئ، دا یو سیف براوزر دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. جیمیل سره کنیکټ کوم، دلته زه یو د جیمیل سره کنیکټ کوم. لږ انتظار به وکړئ دا چې بیا به چې دا ان شي را به شئ. دلته به نوم ورکئ، تیاري زما نوم راوایست. دلته به برډې ورکئ، زه همداسې یوه برډې ورکوم 20. دلته به برډې ورکئ. وګورئ اوس واخیستو. دلته به د موبایل نمبر ورکئ. دې نه به دا زیرو به ورسره نه لګوئ، اکاونټ جوړ کړی دی. زه په دې نمبر باندې سرچینګ کوم. اوس به دې ته ایس ایم ایس راځي، زه ګورم چې ایس ایم ایس راشي. دا پکې پیسټ کوم. دغه د دې ما پکې پاسورډ ورکړو. د دې نه بعد لاندې تاسو وګورئ سرچ آیکن ته وګورئ. دغلته کې تاسو څه سوال کولی شئ، تاسو ته به شارټ کټ جواب میلاو شي. لکه چې اوس زه مثال د ارت باره کې تپوس کوم، صرف ارت لیکمه، نور څه داسې نه لیکمه پکې. ګورئ د دې څنګه جواب راکوي ماله ارت. پاس وګورئ دلته شروع شو. ارت is the third planet from the sun is our solar system and the only known planet. دغه شان تاسو د نور څه سوالونه جوابونه هم کولی شئ. لکه اوس مثال زه داسې شخصیت په باره کې تپوس کوم، لکه اوس مثال عمران خان چې ولیکه who is عمران خان. دا شانې به یې سرچ کړئ او سینډ به یې کړئ. اوس ګوره عمران خان is پاکستانی پولیټیشن، فارمر کرکټر اینڈ کرنٹ پرایم. دا وګورئ دی پوره انفارمیشن راکوي. نو دوستانو دا ډېرو ښه معلوماتو دپاره که تاسو چېرته معلومات حاصلول غواړئ نو دغه د چیټ جی پي ټي ضرور استعمالوئ، ځکه چې ستاسو نالج کې به اضافه کوي. او زموږ د حوصلې دپاره دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. نو خدای په امان.